او ظاهره خبر ته اوس چې یو انسان لیونی شي نو قدرمن دا خو به ځان سره خامخا خبرې کوي او همدغه لیونتوب کې دننه مینه پرتی دغه ته ګلپاڼې چې د واده په حق لري څه سوچ دي مینا واده مینې کړې ده کنه کې با کټیم نشتا څه ټایم نشتا ټایم نشتا څه لکه مخکې خپل سنگین برقرار ساتل غواړي سبق ویل غواړي واده کول غواړي څه سوچ دي راتلونکي ژوند لپاره فلحال خو زه کیریئر جوړول غواړم ولې زما ایم یا ګول دا نه دی مخکې دی که نه مخ به بدلته دي او انشاءالله زه یې به تاسو دې فیلډ ته راتلو نه مخکې لکه هر یو انسان آرټسټ یا سندرغاړي نه هر یو انسان دا وایي چې یاره زه د فلانې په شان آرټسټ جوړ شم یا د فلانې په شان سندرغاړي جوړ شم یا د ډایرکټر یا کوم یو هغې خوښول غواړي ما د فلم ته راتلو دوران کې ما دا سوچ نه و کړی چې زه به یو کس ته ځان رسوم یا به یو ځای یو پرسنالټي ته به ځان رسوم ما خپل یو سوچ چې زه ځان ته خپل یو ځای جوړ کړم او چې څنګه انسان سوچ کوي هغه شانتي الله تعالی ورکړي او ما هغه شانتي وشو دا هر چا خپل ځای دی او زما په کې خپل ځای دی موجوده چې زه کوم زموږ د پښتو څومره سندرغاړي دي د پښتو حوالې سره نو په دې کې میل فیمیل څوک داسې تاوان خواږه دي چېرته وي چې کیا واده یار زه چې کله خپلې ګانې ګورم ما باندې صرف اداکارې سره شوک شته تا ته خو آفر شو د فلم لپاره د ډرامې لپاره او چې ما ته کوک سټوډیو نه بس کافی آفر راغلی وو د ښه ښه چینلز نه هم ټي وي نه اے آر وای نه اور کافی خخ ڈائریکٹرز ما ته اپروچ کړو ما سره میټینګ هم شوه خو د ایکټینګ حوالی سره دا د چیز یو کیریئر مخکې بوتل غواړم دوانه کارونه وکې دې شي ما نه اور نه شي زه باغه پراپر ټایم ور نه کړې شم دوانه به خراب شي کو ایکټینګ فیلډ دی که سنگینګ دی یو خبره خدا دا خو باندې کنه چې د هر سندرغاړي کې دنه یو ایکټر وي جی وی کنه وی دا خو ار سړی منی ځکه چې ته اوس کوم فیلنګ تا هغه یاد کړو هغه فیلنګ بس تا هغه ایکټر بار روبس نو ته هغه سندر وی کنه زموږ د پروګرام داسې خبرې دي چې په هغه کې به تاسو لازمی یو ډیلا کړئ مضمون نه لزه در کوم تاسو اوس په هغه موضوع باندې ما ته بیا ډیلا کړئ د څو غنه چې تاسو چا د مینې آفر وکړو دنیا کوي دنیا کوي دا خو بس سټریټ فارورډ انکار وینو ولې زبرځبسته وایم هغه انکار وو ته په کوم طریقه کې لکه څو فرس کا خزو کې انکار وته مکه وام ما ته ته به چې ګلپاڼې زستا ډیر غټ عاشق مو ډیر وی عاشق مو ډیر بس زړه پورې عاشق تاسو را دویل او تاسو به د خپل طرفه ما ته اقرار کوي اقرار او هغه مې کولو اقرار مې کولو انکار نه هغه تاسو ما ته ایکټینګ کوي جی ګلپاڼې چې تاسو ډیر زیات مې کوم د مینې لاس راکا نه ایز ا یعنی زه کنسیډر کوم چې تاسو ایز خالدا یاسمین مې نه کنه دا سکی زه دې ټیم کې ستا عاشق یم بالکل ځان وژنم دا پسې او ګاډ او تاسو دا منلیم دنه تاسو بوز داږي جواب مانه په مینه کې را کوي انکار خو تاسو ډیر خلکو ته کړی زه دانش برداشت کولی چې تاسو ما ته انکار کوي اقرار وکړي جی زه تاسو سره مینه او ریلی آی لایک یو ټو وای خدایا کاش چې په دې کورسې هغه انسان نشو قدر وندو د چا چې ګلپاره خو خو د ګلپاره خو ولاته میا شي کاند نو کم کم ته مونږ دغه شوی دا د دې مینه و چې ګوره دای سره ماته وي دې مړه نه